محترمو تاسو د دې شیعه عالم دا خبرې اورئ، د دې نه پس زه بیا ستاسو سره څو خبرې کوم. سوال ہم صرف یہ کریں گے کہ یہ لوگ مسلمان تھے یا نہیں تھے کہ جنہوں نے پاکستان آرمی والوں کے سروں سے فٹ بال کھیلی، اور اگر مسلمان تھے تو کس مکتب فکر کے تھے؟ تو جواب ملے گا دیوبندی. آج جب ہم کہتے ہیں کہ دنیا میں اکثر دہشت گرد جماعتیں دیوبندیوں کی ہیں، تو نہ یہ توہین کے لیے کہتے ہیں نہ اختلاف کے لیے. وہ حقیقت ہے کہ جو آرمی والے بھی ڈسکس کرتے تھے ایک زمانے میں اور اب مصلحتاً خاموش ہیں، اور پھر پاکستان کے ایک ایسے فرد کے جو پاک آرمی کی زبان تھے، زید حامد، وہ بھی بار بار کہتے تھے کہ دیوبندی دہشت گرد. تو ہمیں یہ جاننا چاہیے، تعصب کے لیے نہیں، حقائق کو سمجھنے کے لیے، کہ دنیا میں 90% سے زیادہ دہشت گرد تنظیمیں دیوبندیوں کی ہیں، اور باقی جو ہیں وہ اہل حدیث کی ہیں، اور کچھ شدت پسندی کی جو گفتگو ہے اور ظاہر ہے جو پیسے کا سلسلہ ہے وہ وہابیوں کی جانب سے ہے. محترمو تاسو د دې شیعه عالم دا خبرې واورېدلې چې دا شیعه عالم وایي چې چرته مونږ ګورو نو دهشتګرد چې کوم دی په دې کې دیوبندیان ډېر زیات دي، یعنی دیوبندیان دا ډېر زیات دهشتګرد دي. په پیښور کې چې په دې تیر شوې جمعه باندې کومه دماکه وشوه، نو دا ویل غواړي چې ګوج دا دیوبندیانو کړې ده. خو بل طرف ته تاسو د مولانا فضل الرحمان صاحب دا بیان هم اورئ. جو واقعہ یہاں پشاور میں جمعے کے روز اور مسجد کے اندر رونما ہوا، ایک انتہائی روح فرسا واقعہ ہے، اور صفاق ہاتھوں نے پشاور کے ساتھ ظلم کیا ہے. یہاں خون کی ہولی کھیلی گئی ہے، اور ایک پرامن شہر جہاں باہمی اخوت کا ایک مظاہرہ ہو رہا تھا، اور ایک عرصے سے جو یہاں پر کسی زمانے میں کچھ لوگ فسادات کے ذمہ دار تھے وہ ناکام ہو گئے تھے، اور پھر سے ایک محبتوں کا ماحول اس شہر میں اسٹیبلش ہو گیا تھا، مستحکم ہوا. آج اسے پھر پارا پارا کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ہم اس لیے یہاں پر حاضر ہوئے ہیں تاکہ متاثرین کے خاندانوں سے تعزیت کریں اور ان کو اطمینان دلائیں کہ انشاءاللہ جو قوتیں شہر کو فساد کی طرف دھکیل رہی ہیں اور فرقہ وارانہ نفرتوں کی طرف دھکیل رہی ہیں، انشاءاللہ ہم ان سازشوں کو ناکام بنائیں گے اور باہمی اخوت کا ماحول کبھی مٹنے نہیں دیں گے. اللہ تعالی ہماری مدد فرمائے. تاسو د مولانا فضل الرحمان صاحب دا خبرې اورېدلې چې هغه په دې باندې خفه دی، دا کم کار چې شوی دی دا غلط دی، هغه دې ته صحیح نه وایي. مونږ هم محترمو دغه رنګې وایو چې د شیعه قتل جایز نه دی چې مونږ دې اوس ټوپک راوالو، مونږ دې چې کوم دی هغه په شیعاګانو باندې خودکشي کوو یا دې په شیعاګانو باندې دماکې کوو، دا درست نه دی. باقی دا خبره شوه غلط او صحیح، څرنګه چې د یو لاس په دې ګوتو کې فرق وي دغه رنګي په هر چا کې فرق شته دی. هغه دیوبندیان دي او که هغه چې کوم دی بریلیان دي او که هغه اهل حدیث دي او که هغه بل څوک دي، په هر چا کې غلط او صحیح کېدی شي. باقي مونږ دا نه وایو چې یاره تاسو ورځئ او په شیعاګانو باندې دماکې کوئ او شیعاګان مړه کوئ او د دې قتل جایز دی. هېڅکله به دا مونږ نه ویلي او نه به مونږ دا ووایو. دغه شیعه عالم ته ویم چې دا خبره مه کوه چې دیوبندیان دهشتګرد دي یا دیوبندیان غلط دي، او نه دیوبندی عالم به دا بیان کوي چې د شیعاګانو قتل جایز دی او شیعاګان مړه کوئ او په دې باندې چې کوم دی تاسو دماکې کوئ. دغه شیعه عالم دی خپلې دا خبرې واپس واخلي او دا دی د علماء دیوبند خلاف خبرې نه کوي او د خلاف چې کوم دی هغه دروغ نه خوري. نو الله رب عزت مونږ دا دروغ خورول نه وساتي. وما علینا الا البلاغ.